نن بیا هم یو زبردسته ویډیو تاسو ته وړاندې کوم چې د هغې پر مټ کولی شو چې هغه اپلیکیشن کوم چې موږ په موبایل کې انسټال کړي دي هغه میموري کارډ ته څنګه وړلی شو، یعنې انسټال شوي اپلیکیشن میموري کارډ کې څنګه اچولی شو د دوباره د انسټال لپاره. مثلا یو اپس دی تاسو په یو موبایل کې انسټال کړی دی خو تاسو غواړئ چې هغه میموري کارډ ته لاړ شي، یعنې انسټال شوی په موبایل کې خو دوباره د یو کاپي په میموري کارډ کې پروت، یعنې که چېرته بیا تاسو ضرورت شي له هغې ځای څخه انسټال کوئ، نو انسټال شوي اپلیکیشنونه څنګه میموري کارډ ته وړلی شو. که چېرته ستاسو سره یو زبردست اپلیکیشن دی خو یو ځای کې نیټ نشته چې تاسو د پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ، نو انسټال شوي اپلیکیشن څنګه میموري کارډ ته وړلی شو. نو که چېرته زما چینل سره نوي یاست سبسکرایب کړئ در سره، او که زما دا ویډیو تاسو په فیسبوک پیج باندې ګورئ پیج در سره لایک کړئ. ورځو د ویډیو په لور باندې اول به تاسو پلی سټور ته ورشئ او په پلی سټور کې به تاسو ورته دلته به تاسو ورته ولیکئ اپ بیک اپس ریسټور. کله چې تاسو ورته دا ولیکل نو دلته به تاسو ته یو اپس راشي، نو دا به تاسو په خپل موبایل کې انسټال کړئ. کله چې په موبایل کې انسټال کړ نو ما تېر انسټال کړی زه اوپن کوم اپ بیک اپ اینډ ریسټور. کله چې دا ما اوپن کړ نو دلته به تاسو نه پرمیشن غواړي چې تاسو به الاو باندې کلیک کړئ او بیرته به دا ایډز دی چې دا به لرې کوي. نو دلته ګورئ هغه اپلیکیشن راغلل چې کوم موږ په موبایل کې انسټال کړي دي، دا ټول اپلیکیشن به تاسو ته راشي کوم چې ستاسو په موبایل کې انسټال شوي دي. دلته وګورئ هغه اپلیکیشنونه دي چې تاسو په موبایل کې انسټال کړي دي. نو دلته ګورئ دلته اوس ته غواړئ چې یو اپلیکیشن دی له دې څخه ته ویسي میموري کارډ کې واچئ. نو دلته به تاسو راشئ پر هغې باندې به کلیک کوئ، کوم چې تاسو غواړئ میموري کارډ ته یې کاپي کړئ. دلته زه یو څه بعضې اپلیکیشنونه دي مثلا دغه یو گیم دی دغه ما راواخیسته، د های ټرانسلیټ دی دا مې راواخیسته، جیبورډ دا کیبورډ مې واخیسته. هر اپلیکیشن چې تاسو غواړئ انسټال شوي اپلیکیشن نه خپل میموري کارډ ته ویسئ. نو ګورئ افغان سیم سروس دی دا دی سلیکټ چې کله چې تاسو دا سلیکټ کړو نو دلته په اخرنۍ برخه کې به دلته ګورئ بیک اپ لیکلي دي، دلته تاسو وینئ. تاسو بیا راشئ په دې بیک اپ باندې به کلیک کړئ. کله چې پر بیک اپ باندې کلیک کړئ نو دلته څلور دانې اپلیکیشنونه چې کوم دي دا ما انتخاب کړي، 4 ایټمز دی چې 95 MB کېږي. نو دغه اپلیکیشنونه به زما میموري کارډ یا فایل منیجر یا مای فایل چې کوم ورته وایي هغه ځای ته به تلي. نو ورځو هلته ګورو چې آیا دا واقع راغلی دی هلته که نشته. نو دا کلوز کومه زه، نو ورځو فایل منیجر اوپن کوم. کله چې فایل منیجر اوپن کړو نو دلته به تاسو راشئ انټرنل سټوریج ته. که تاسو سره میموري کارډ وي میموري کارډ به ورته اوپن کړئ، خو ما سره میموري کارډ نشته، داخلي سټوریج د موبایل دی. نو تاسو پر دې باندې به کلیک کړئ. کله مې چې پر دې باندې کلیک کړ نو دلته یو فولډر راځي، دلته ګورئ یو فولډر دی، دلته ګورئ موبي یوز اپ بیک اپ، دلته ګورئ همدغه نوم به ستاسو په موبایل کې هم راشي په میموري کارډ یا په انټرنل سټوریج کې. نو چې کله دا تاسو اوپن کړئ ګورئ هغه 4 اپلیکیشنونه چې ما کاپي کړي وو هلته مو بیک اپ ریسټور کړي وو، نو هغه یې ما ته میموري کارډ ته انتقال کړل. نو که چېرته تاسو یو ځای کې اپس ته ضرورت لرئ او هلته د پلی سټور یا انټرنیټ تاسو سره کار نه کوي نو انسټال شوي اپلیکیشنونه ضروري اپلیکیشنونه چې کوم دي دا موبایل ته د میموري کارډ ته له دې طریقه انتقالولی شو. نو ډېره زبردسته طریقه ده دغه اپس د پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ، ډېر په بهترینه طریقه به ستاسو اپس ستاسو میموري کارډ ته انتقال کړي. نو دا و چې څنګه کولی شو د موبایل اپس انسټال شوي اپس چې کوم دي دا موږ میموري کارډ ته انتقال کړو. امید لرم زما دغه ویډیو به ستاسو خوښ شوي وي. که چېرته خوښ شوي زما چینل د سره سبسکرایب کړئ، زما پیج د سره لایک کړئ، ځکه چې موږ هره ورځ زبردست ویډیو تاسو ته اپلوډ کوو. تر بلې ویډیو تاسو په الله پاک